د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نگرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسو پښتنې او د منار ځوابونه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد و آلہ و اصحابہ و اتباع یوم الدین و بعد دی اولی مور پختنه سی و چې پښو مثلا غوخه هغه خدا ذکر کړی چې سړی په خیو هغه نه مخ کې پښو کې خلو یا مثلا په خلو کې واخلی دا پلیتی کنه نو که غوخه په خیو کومې کله کې پښو په هغه کې خلو وي نو د رسول سلام حدیث دی رسول سلام د پښوګانو بارکه فرمای انها ليست بنجس انها من الطوافين عليكم والطوافات صحابو ته بیانای چې پښو هغه پلیت نه ده دا لکه خادمان غلامان چې وخت یو لکه ډیر چې ګرځي او داخلي او خارجيږي اما شانی پښو دا شان کورون ته ډیر داخلي او خارجيږي دې وجنه کاغه چې خلو ولا مانغه پلیت مې سبوي دې وجنه پیغمبر اسلام دغه وبونه چې پښو تسکل کړي په وبو باندې پیغمبر اسلام ثابت چې هغه داس کړی ده عاشر ځنهونه ثابت دي چې پښو د یو لوخ نه خوراک کړو او باقي خوراک هغه کړی دی دیو جنہ کې پښو په چش کې خلو ولا وبو کې پاغي باندې ودس کیږي دا رنګ او بیس کدل وی یا مثلا د خوراک کم چیزو دا غینه صبر خو خوړو څه پاتې شول نو دغه باقي څه چې دغه پلیت مردل په کار نه دي علما ځنه علما د کراهت درجه کې لري خو معنا د سنجس نه دی چې هغه مونږ بنه کیږي یا پلیت دی وغورځول کیږي خاص کر غوخه یا د سټی چې هغه انځل کیږي نو که سړی که څه شکه په ځل کې راځي په غیر لښانو بواچي او نور هغه پاک دی هغه ورزور پکارین دي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه پریت نه ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث باندې پکار چې موږ عمل وکړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مثلا په شو چې کوم شي تخلق نه غوړی دا خلی ور وړی دا هغه پریت مشماري د پیغام کې دا د پیغام راغلی دی چې دا وعده نه وړاندې ځنه د اجازه د خاوه د اجازه د خاوه نه په غیر چرته زی او بیا ته دروغ وای دا ګناه ده کنه یا تل جایز کنه جایز دي کله چې زنانه دغه واده نه بلکې کړه چې عقد شوی دی نو دغه عقد چې دی چې دغه زنانه به دغه سړی شمارل کیږي او دغه خزو ته ویل کیږي شریعت کې هم دغه نکاح ده کله چې دغه شوی نو په کار ده چې زنانه په غیر د اجازه نه د کور نه په غیر ضرورت نه ونه وزي او به دروغ ویل اخو صراحتن ګناه ده نو په کار نه ده چې دوه ګناونه راجم کی چې خلاف د امر کړی بل تر ته دروغ هم وای په کار ده چې به زه زنانه د پاره حیا او غیرت او ایمان او دغه کمی په دې کې ده چې کله ضرورت نه په غیر ضرورت نه کور نه ونوځي او کله که ضرورت پیدا شي خاوند درې نه دغه په اجازه سره هغه وځي او دانګ حیا پرده کې وځي دا ورور پښتنه کوي چې ما ورې دې چې په یو سړی ویری چې په مانزه کې څوک ودی شو خوبونه هم ویني او داو کې او داو کې نو په دې سوې دغه مون نه باتي دي دا خبره صحیح ده کنه دا خل علماء د خوف په اړه کې اختلاف شته ده خو کوم خوب علماء ذکر کوي چې هغه جوړ خوبي مثلا چې دا خوبونه پکې ني او یادې درجه ته رسیدي چې انسان آغاز ګرکې چې د خپل حالت ته خبري غنه نو دا شان خوب چې دی به د علماء او اکثر علماء په نس باندې پاغه سره عبدس ماتيږي په کار چې هغه دوباره عبدس وکي او په دا شان دغه باندې چې په خوبې کړی پاغه کې باندې نور منځونه کې بلکې د سره عبدس وکي چې کله خوبې دې درجه ته رسیدلې چې چیشته ته کې واري یا په داس حالت کې چې دا نو می مستغرق ته وای چې در ټول حالتونو د خپل ځان خبر نه کله کله کې انسان د سې جناسي پرشانې وړي لکه ټاله غونډ کې خوري او یا څه په دماغ کې راځي خو ورزيږي نو دغه کې نو دا شان چیز پروانه کې خو کله چې نو می مستغرق وډيري په کار چې هغه دوباره د سوکي او به په هغه د سبا باندې مزو کې د ورور بل پښتنه دا و چې په وړاندې باندې خطبه ویل ترنګيبي نو خطبه په شریعت کې په وړاندې سره ده ځکه خطبه په شریعت کې چې ده الله تعالی د پیغمبر مبارکه فرمایي چې وترکوګه قائمه د صحابو ځین حالات یو ځل په مسن په خطبه باندې وراړو او خطبه ویلو په دې کې څه کسان چې سفر باندې تیری وراره چې आवाज وشو ځین کسان د جمعات نوري وتل داغه ته نه الله تعالی دغه باره کې دایت نازل ک چې په مسالما چې ځین خلکو حالت دا چې کله د आवाज واوري دا واوري نو ته ولاړ پر خوده وغلاړ نو معنا خطبه په ولاړ سره ده شریعت کې خطبه چې ده هغه په ولاړ سره ده کله جمعې خطبه ده او کله اخترونو خطبه ده هغه ټول په ولاړ سره شي د شریعت حکم ده چې واجب دي چې انسان خدوه په ولاړ سره وځي کړو سره په ولاړ سره خدوه ویل دا کله کله بل امام بل څوک نه یو سړی مریض یو ودرې درې نشي غزان خبره ده خو چې ترته پوره په شریعت سره برابر وي انسان ودرې دلی شي نو خدوه حکم دا چې په ولاړ سره ویل شي
ادې ور بل پښتنه دا چې امین په زوره سویل یاره په لیدانه خې ارت کې خوده یا نږدې و درېدل ادې بار کې چیزنه خلک کې دا تر انکار دي نو امین ویل په زوره سره په صحیح حدیثو کې رسول سم ثابت دي د بخاری حدیث دی عبد الله بن زبیر زنه زمانه کې به کسانو په دونه په زوره سره امین یو چې جماعت بس وجړه قیده او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بوهره جنم حدیث او د نور صحابه وایر بن حجره او د نور صحابه پرواتونه کې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثابت دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زوره سره امین ویل هغه کچا پر سره ویل هغه دغه کار د خو چا په زوره سره ویل دغه سره جګړه کوي او یادا چې پاغه باندې بدل دا د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثونو مخالفت دي دا نه راپور دین چې د رسول صلی الله علیه وسلم په صحیح حدیث کې د بخاری مسلم ابو داود ترمذی ابن ماجه او څومره حدیثونه چې د کتابونو راوخلی پټور کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عبد الله بن عمر جنو د وائل بن حجر ابو حمید سعدی او دارنګ مالک بن حویرس او دارنګ نور صحابه او د عادل جنو د ټول ثابت دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منځ کې کله چې تکبیر شروع کړ الله اکبر هم را پرې دین کړي د رکو په حالت کې بیر چې رکو نه پورته شوی دي او دارنګ د عبد الله بن عمر او د عادل جنو حدیث چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه رکعت کړی دی او بیا درې رکعت را پاسېدل دي هم را پرې دین کړي دا صحیح حدیث دي په کار چې که مسلمان پاغه عمل کوي چې نور مسلمان هغه ته بدون وایي او بلکې هغه یو سنت را جوندي کول دي دا رنګ ځنه خلک وایي چې هرت ودریدل نو اسی هرت ودریدل نشه دي د انسان د قامت برابر په کار چې انسان په منځ کې ودریږي څنګه دغه د بدن سره مناسبي او خې اسی هرت نه کی صرف دومره دا کله کڅوک په سب کې ولاړی د جمع مونږ په سب کې ولاړی نو بیا د اسلام امر دار صحابه عمل داو په ما سم صحابه تویر چې وتراسو یستو اعتدل وتراسو په ما سم صحابه تویر چې تاسو سب سیده کی او یو بل سره جوخ ودرېږي تراسو معنی التصقو د بخاری حدیث دی چې په ما سم صحابه چې تاسو یو بل سره جوخ ودرېږي نو کله کې انسان چې بل انسان تر لګلري ولاړ دا په خاغه ته نږدې کې جوخ ودرېږي چې دا غیسه جوخ ودرېږي په حدیث باندې امر وکي نو دا یو سنت عمل دی په ما سم عمل دی دا انس رضی الله عنه حدیث دی نو مانو بن بشیر بخاری چې هغه موږ د پیغمبر صاحب زمانه کې چې بودری دلو یو صحابي بل صحابي سره وګم لګول او خیم لګول نو دا یو سنت عمل دی ځین خلکو پرې خیده او څوک چې هغه کوي هغه ته بد ګوري په کار چې دغه سنت ژوندې شي او د سینو کې چې خې جوخت یو خبر خې جوخت ولګي او د بل کس ریب خنه لګيږي دغه د صحابه او کمال چې دغه نه خلاف دی دا ورور په پیغام کې لیکلي دي چې د وټرې طریقه دی بیان کړی شي وټر چې دی وټر تاخ مانځ ته ویل کېدی شي نو تاخ مونځ اغه په شریعت کې د پیغمبر سم په سنتو کې چې کوم راغره ده چې حدیث کې بیان شوی ده یو رکعت وتر درې رکعت پنځه رکعت و رکعت نه رکعت او یو ورس رکعت د ټولو باندې چې اطلاق د وتر په شوی ده د پیغمبر سم نقل دي دا هر یو چې چا پاغه باندې عمل وکړه دا جایز دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا طریقې دي نقل دي نو یو رکعت خو هغه دا چې یو رکعت نسره وتړي او اخر کې شود وي او سلام وګرځي او درې رکعت چې دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې کوم پاغه کې نقل دي اغه دا چې درې رکعات په دوه طریقو باندې شوی یو دا چې دغه مینس کې سلام نه ګرځي نو چې مینس کې سلام نه ګرځي به په مینس کې تشهود هم د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت نه دی بلکې په اخر کې یو تشهود او کله کله د عبد الله بن عمر حدیثه چې درې رکعات په مسم په دې طریقه باندې یا عبد الله بن عمر چې کول چې په مسم منځو نو دوه رکعات یې کری سلام یې ګرځول دي به پاسې دی لوي رکعات یې سروسته کړی دي او دا رنګ پنځه رکعات ورکعات یا نه حرکت ته تمه سره به طریقه ثابت دي چې دا نور رکعتونه کری کری کله چې ووم رکعت یا نه هم رکعت کوي نو دا غې نه مخ کې جلسه کړی دا او به پاسې د ووم رکعت او نه هم رکعت کړی دی او به دې مقاعده کړی دا او دا یو لس رکعت ته تمه سره چې کوم نقل دي بخاری حدیثه نه عشر دن هچ تمه سره څلور رکعت مونږ کړی به څلور رکعت مونږ کړی او به روس درې رکعت مونږ کړی دی نو دا تمه سره د ویتر طریقې چا چې په هر یو باندې عمل وکړه دا سنت طریقې دی ټول جایز دي اورور په پیغام کې لیکي د خور پیغام کې لري چې کله خاوند بد اخلاق وي او دا غي د وجنه د بد عملي د وجنه که خزه غي ته خیره کوي نو په دې سره ګناګاریږي او کنه ګناګاریږي او یادا چې خاوندان ته یو سپارښت کول پکار دي د الله تعالی امر مؤمنانو بندگانو ته ده چې الله تعالی سره ته فرمای او عاشروهن بالمعروف چې تاسو د خپل بیان سره په خطرې قباندې جوند وکي او رسول الله صحابه ته وای چې خیرکم خیرکم لاهله وانا خیرکم لاهلی چې بندگانو مؤمنانو تاسو غوړ انسان هغه دی چې هغه د خپل کور ولاد لپاره خی خسرې چې خپل کور ولاد سړی ته خو وجدا خسرې دی غوړندنه ته خو نو دغه خسرې دی نو په کار چې انسان په کور کې په خطر کې باندې ژوند کی او رسول سلام فرمای مسلمان سړی به مسلمان ځانه خپل بیبي بدن غني کداغه یو خی بد شي نو داغه نه ډیر خو نه دی چې هغه په کې خی انسان په کار دی کورانه ژوند چې سړی او د خځ یو د بر نخلاصون نشته دی نو داغه ترمن چې د لګ لګ خبر راځي یو بل ته مافي کوله او داغه د لغزښنه گزارش کوله او دا رنګي داغه سره ښه اخلاق چلول
دا د اسلام امر دی. بیا زنانو ته امر دی چې هغه د خاوندانو اطاعت وکړي. مثلا فرمایي کله چې زنانه د خاوند اطاعت کوي او منځونه په وخت سره کوي د الله د پیغمبر اطاعت کوي، نو دغه زنانه به جنت ته داخلیږي. نو زنانو ته پکار دی چې د خپل خاوند د امر نه خلاف ونه کړي، د هغې اطاعت وکړي، او کله که خاوند دا شانې زنې به داخلي خګانې کوي نو د هغې سره دې زنانه په ښه طریقه ژوند کوي او د هغې دپاره یې دعاګانې وکړي. په ځای دې چې هغه ته خیری وکړي نور هم بد شي، د هغې په ځای ته دعاګانې وکړي. او بیا کله کله ځینې زنانه داسې وي چې په خپله ګناه د دي او په هغې کې خاوند بد ګڼي یا خاوند ته خیری کوي، نو په هغې کې خاوند ملامته نه وي او دا په هغې باندې دغه بدګمان کوي یا په ځینې بدګمانونه کوي، نو دا زنانه څه په کار نه دي. په خاوند باندې بدګمان په کار نه دی. دا رنګ کله که د هغې نه خطایي شوي په کار ده چې یو بل ته معافي او څنګه چې الله تعالی امر کړی دی چې یو بل سره په معروف او په ښه طریقه باندې ژوند تیر کړي، او ښه سړی هغه سړی دی چې خپل کور والا د هغې نه راضي او هغه د هغې نه خوشحالي. دا ورور شاهد ورور هغه وایي چې دنیا روزګار کې په بچی باندې دا لازمي چې د پلار خبره ومني. پلار ته وایي دا پلانیا کار وکړه یا پلانیا کار وکړه. نو محترم وروره، الله تعالی چې امر کړی د مور او پلار باره کې هغه فرمایي چې وبل والدین احسانه، د مور او پلار سره احسان وکړه، او دارنګه هغه ته بده بیانه نه کړي. نو په بچو باندې د مور او پلار خبره منل لازمی دي، فرض دي. کله چې د ګناه امر نه کړي نو که مور او پلار دنیا باره کې مثلا دا پلانیا کار کوه پلانیا کار مکوه پلانی کا سو ګرځه پلانی کا سم ګرځه پلانی کا سپلار زه پلانی کا سمزه، دا هم ټول د حکمت نه ډک دي. او په کار چې سړی په دې کې هم د مور او پلار د هغې اطاعت وکړي. دارنګه ځینې کارونه یا ځینې عملونه یا ځینې کارونه او کسبونه چې هغه د انسان سره مناسب نه وي، کله کله بچی کوي او مور او پلار هغه مناسب نه ګڼي، نو په کار چې بچی په دې کې د مور او پلار د هغې سره مشوره وکړي، او کوم کار کې چې ګټه یا پلار کوم نصیحت کوي، نو په کار ده د مور او پلار هغه چې د بچی نه وخیر او ښه پیدونکي دي، او د هغې چې کومه تجربه شوې دي هغه له بچی تندې شوي، په کار چې د مور او پلار د هغې اطاعت وکړی شي، څنګه چې الله تعالی امر کړی او د هغې سره احسان وکړی شي. الله چې وایي چې مور او پلار ته د اوب کلمه مو یوه کلمه چې هغه لږه غونډه کې بده ګڼي، نو مثلا که هغه ته د یو کار وایي چې دا پلانیا کار وکړه یا د پلانی کار نه لاس واخله او ته د هغې نه انکار وکړې، خو په دې سره هغې خفګان راځي، دغه آیات خلاف راځي، نو په کار چې د هغې اطاعت وکړي. د یو ورور بله پوښتنه دا کړی چې جهاد ته وزي او که مور او پلار ته اجازه نه کوي نو دا څرنګه حکم دی؟ نو جهاد علماي حالتونه ذکر کوي چې دوه قسمه ده، یو فرض عین دی یو فرض کې پای دی. فرض عین کې به خو هغه پرچا باندې فرض دی، او په فرض کې پای کې که مور او پلار اجازه نه کړي نو ډېر حدیثونه راغلي چې ځینې صحابه جهاد ته راغلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مور او پلار هم ژوندي دي، وته ویل چې وای لاړ شي په پیهمه په جاهد دغه خدمت وکړي، دغه ستاسو جهاد دی. دا یو ورور بله پوښتنه کوي چې کله سړی سنت کړي او بیا په امام پسې فرض مانځه کې ودرېږي، خو په دې کې څه عذر پیدا شو او داسې مات شه، دا سړی لاړ او بیا اودس کوي، نو چې راغی فرض خو بیا د سر نه کوي، خو سنت هم دوباره وکړي که نه کوي؟ نه، سنت دوباره کول ته ضرورت نشته دی، بلکې دغه انسان چې سنت یې مخکې کړی دي او فرض مانځه کې ودرېږي او څه عذر د وجې نه مونځ مات شه او داسې مات شه او دا لاړ بیا اودس کوي، یو عمر کثیر یې وکړه، بیا چې راغی فرض مونځ د سره نه وکړي. اگر که هغه کوم د علماو چې بنا وکړي او که د استناب وکړي، دواړه حکمونه شته دی، خو که د سره نه کوي جایز سره نه دی وکړي، او مخکنی سنت دوباره را ګرځول هغه پی نه شته، بلکې مخکنی سنت یاد شوی دی. پیغام کې ورو لیکلی دی چې د مانځه په منځ کې کله انسان ټوخی ونیسي او دا چې قرات یې باندې قرات نشي کولی، نو سلام وګرځئ که نه هم دا شان انتظار وکړي او بیا مونږ شروع کړي. کله که انسان د قرات په منځ کې ټوخی ونیسي، نو که په داسې حالت کې چې څه قرات یې کړی دی او فرض قرات ادا شوی دی، فاتح سورت فاتحه یې ویلی دی، نور څه ویلی دي، نو دې ته اجازه شته چې هغه رکوع ته ښکته شي. یو حدیث کې راځي رسول سلام د ماښام په مانځه کې ولاړو او اوږد سورت یې شروع کړی چې په دې کې ټوخی ونیو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم رکوع ته ښکته شه. خو کله که انسان چې شروع د مانځه کړی دی په دې کې ټوخی ونیو، نو دا چې انسان قصدن عمل نه یو عذر دی، په دې کې دا معذوره دی، نو په کار چې لږ انتظار وکړي او کله چې ټوخی لږ په قرار شه مونږ کوي سفر وانه کوي. دا بل ورور هغه پوښتنه کوي چې ګیره خرابول څومره ګناه لري او ګیره ورکول څومره ګناه لري؟ نو ګیره چې دا هغه خرابول دا مطلق حرام کار دی او د شریعت نه خلاف دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه ته امر کړی دی چې او پیرو لوحه وخذو الشوارب، خپل ګیره ودې کوي او بریتونه لاند کوي. بل حدیث رسول سلام فرمایي د مشرکانو د مجوسانو خلاف وکړي. مشرکان او مجوسان کاپیران چې دي هغه ګیره لنډي خري او بریتان غټي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بریتان لاند کوي او ګیره غټي کوي. پیغمبر هم د ګیره د غټورو امر کړی دی. دې وجنه د علما په نس باندې چې ګیره چې ده کله کده قبضه نه چې په هغې باندې لاس قبضه کیږي او د هغې نه زیاتی وایي که دغه دې لنډه کړه دی پروا نه کوي، او دا عمل دا د
عبدالله بن عمر رضی الله عنه د ځین صحابو نقل دی چې هغې د قبضې نه زیاتې ګیرې غیر کله کله لنډه کړې ده، خو د قبضې نه ښکته لنډول هغه هم بیا د شریعت خلاف دی، دغه په کار نه ده، خو د بیخي خرول نه بیا دا ښه ده چې څه اندازه اگر که د قبضې نه کمه وي بیا د ټولو خرولو نه بیا دا بهتره ده چې یو څه اندازه یي چې د سړي او د زنانه په منځ کې توپیر راځي او سړی پیژندل کیږي چې دا سړی دی، ځکه کوم انسان چې هغه ګیره خرئ یو طرف ته مشرکانو سره مشابهت راځي بل طرف ته زنانه سره مشابهت راځي چې دغه دواړو څیزونه شریعت منع کړې ده. د بل ور پوښتنه کړې ده، پیغام کې لیکلي دي چې ځینې خلک وایي چې د حج په مراسمو کې څو پاتې شه نو دا جنتی دی، ځکه په حج سره مخکني ګناهونه معاف کیږي، نو دا خبره صحیح ده کنه؟ دې باره کې یو حدیث او یو خدا چې په حج سره مخکني ګناهونه معاف کیږي دا د رسول سلام صحیح حدیث دی. رسول سلام فرمای کوم انسان چې په صحیح طریقه باندې حج وکړه نو د ګناهونو نه داسې پاک کیږي که یوم ولدته امه، لکه څنګه چې ماشوم د مور نه پیدا شي نو چې د ګناه نه پاکي. نو حج د هغه عملونه ده چې په هغې سره یو مخکني ګناهونه معاف کیږي، خو د هغې سره سره انسان چې د حج په منځ کې مړ شه نو د هغې په باره کې یو حدیث چې رسول سلام سه یو صحابي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عرفات میدان کې و صحابه و سو یو صحابي هغه په وښه باندې سور و د وښه وغورځو چې وغورځو دغه صحابي څټ مات شه او هغه په دغې سره وپات شه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نور صحابه ته داسې ویلې چې دې سړي په همدغه دوه چې یو یې څادر دی او یو یې لنګ دی په همدغه دوه جامو کې کپان ورکوي او په دې سړي باندې عطر مه لګوئ او سر یې مه پټوئ، ځکه د حج کله چې سړي د حج نه تړی د عمرې نه تړی نو عطر به هم نه استعمالوئ او دارنګې سر به هم نه پټوئ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه ته وویل چې په قبر کې هم دا انسان چم کېښوده هم په دې باندې عطر مه لګوئ او دارنګې دې سره مه پټوئ، وایي ځکه په انه یوباس یوم القیامة ملبیا، دا انسان چې د قیامت ورځ راپاتېږي نو دا به همدغه شانې تلبیه وایي چې لبیک اللهم لبیک او دا شانې به د قبر نه راپاتېږي. معنا دا اشاره د بل حدیث چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای کوم انسان چې په کوم عمل وفات شوی دی نو په هغه عملونه قیامت کې راپورته کیږي، نو کوم انسان چې د حج ادا کوو په دې موسم کې مړ شو نو قیامت کې همدغه حج لکه حج ادا کوي هغه الفاظ به وایي او هغه کلمې به وایي. او که څوک د رکوع په حالت کې وفات شوی په دغه حالت کې او څوک چې سجدي کوم عمل باندې چې انسان وفات شوی قیامت کې په هغه سره پورته کیږي، نو دغه انسان چې د حج اتلی و د حج نه تړلی د هغې موسم کې دا شان وفات شو قیامت کې به د حجیانو په جامه کې دا شان راپورته کیږي او تلبیه به وایي توحید کلمه به وایي. دې بل پوښتنه کړې چې کوم انسان چې هغې ته مونځ زده نه دی او وایي چې زه جهاد کوم دې جهاد صحیح کیږي، نو مخکې د منځه بیان وشه چې د اسلام په بناګانو کې چې اسلام سړی اسلام راوړي اول کلمه توحید بیا مونځ دی او جهاد دې لپاره چې خلک مونځ قایم کړي، کوم څوک چې دین نه ناخبره یا غوته دین ورسیږي، نو کوم انسان چې خبره د دین چې مونځ اسلام بنا ده د هغې نه خبر نه یو غیز دی نو هغه به نور د دین څه عمل وکړي. په مونځ چې دی اول کلمه توحید ورپسې مونځ دی، په کار چې انسان هغه ولیږده کړي په هغې باندې اول عمل شروع کړي د هغې علم شروع کړي او بیا ورسره د دین نور عبادتونه چې دي مرتبه مرتبه باندې دي کوم چې پرزونه دي د هغې علم حاصل کړي او په هغې باندې ځکه پرزې کې پایي چې په هر چا پرزې عین هغه ادا کړي او ځینې پرزې کې پایي عملونه دي هغه چې ځینې خلک ادا کړي د نور نه ساقطېږي. دا عبدالضیا ورور د پوښتنه کوي چې د بدعت باره کې لږ معلومات راکوي. نو بدعت چې دی په دین کې یو خود لغت د نگانه چې یو نوی کار کیږي شریعت یا په دین کې یا په عربۍ کې هغه ته بدعت وایي، خو په دین کې چې کوم کار بدعت تویله شوی دی او شریعت د هغې نه ډېره سخته منع کړې ده، نو هغه هر یو کار چې څوک یو کار کوي رسول سلم نه ثابت نه یي قرآن او حدیث کې ثابت نه یو سړی کوي او هغې کې ثواب ګڼي دغه عمل هغې ته بدعت ویله شوی دی، او یا د یو عبادت طریقه بدلوي او وایي چې په دې طریقه باندې هم جایز دی، یی کیفیت او یا تعداد بدلوي او د عبادت او په هغه طریقې کوي چې رسول سلم نه دی کړی او بیا په هغې کې ثواب ګڼي، نو دغه طریقې ته ټولو ته بدعت ویل کېدای شي. یا یو عمل رسول سلم نه کړی یو سړی کوي او بیا وایي چې په دې کې ثواب دی، نو دغه څون ته ټولو ته بدعت ویل شوی دی او شریعت کې ډېره سخته منع راغلې ده. د بخاري حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد، څوک چې زموږ په دین کې یو خبره شروع کوي چې هغه په دین کې نشه دی او هغه دین ګڼي نو هغه مردود ده او دغه سړی عمل چې دی هغه قبول نه دی. سمی اولار ور پوښتنه کوي چې مانځه کې سنت لازمی دي که نه وشي نه ما که یا پاتې شروع سړی په ګناهګاریږي، نو یو فرض مونږ دی یو سنت دی، د فرض او سنتو ترمنځ فرق دا دی چې فرض به انسان خامخا کوي په هغې باندې لازمي دي او سنت چې دی هغه یو د ثواب کار دی، انسان په کار چې د رسول سره مطابقت وکړي او ثوابونه لري، خو کله کله که د چا نه پاتې شروع نو څوک دا نه چې دا د اسلام نه ووته یا کافر شو یا مرتد شو یا دا چې دی ګناهګار شو. یو حدیث کې راځي یو صحابي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغی ورته وایي الله تعالی په موږ باندې څه فرض کړي دي، اسلام راوړه ایمان راوړم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل پنځه منځونه الله فرض کړي دي،
دا پنځه منځونه دا فرضي ته وښودله. وای پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا فرض کړي دی ویل وو، وای قسم په الله باندې دا فرضي نه پرېږدم او نور نفلي جفلي نه کوم. دارنګه د زکات باره کې او دارنګه د روژې باره کې دا پوښتنې وکړي. نو د بخاري حدیث چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه ته ویلي که څوک غواړي جنتي سړی ویني دې سړی ته دی وګوري. نو معنا سنت کوله دا یو غوره عمل دی. انسان په کار دی چې سنت طریقې ژوندۍ وساتي، هغه ختم نه کی کمی نه کی، او څومره چې نفلی باتونه ډیر کولای شي هغه وکړي. خو دې سره سره کله که سنت هغه څونه د چانه پاتې شلو نور انسان دی هغه ته بد نه ګوري، ځکه د فرض یا فرق داده چې سنت هغه فرض نه دی بلکې هغه سنت په درجه کې دی. ادې رب له پښتنه دا کړ چې اسلامي خلافت قائمدل د پاره د الله تعالی وعده چې د شنبه قائمۍ کې خلک به هلی ځلی کوي څه خصوصیت لري. نو محترم وروره، تعالی په قران کې وعده کړی ده چې وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم. الله وي څوک چې ایمان لري، صحیح ایمان څنګه چې قران او حدیث ایمان ویل دي، او نیک عمل چې څنګه قران او حدیث ویل پاغه طریقه باندې کوي، الله تعالی دا شنه خلکو ته خلافت ور کوي. او دا خلافت الله تعالی صحابه ته ور کړو ځکه چې هغه کې ایمان او عمل صالح موجود وو. خو الله تعالی نه ذکر کړی دي چې الله چاته خلافت ور کوي، هغه خلک به څه کوي، دا غي به څه عملي. نو الله تعالی فرمایي یعبدوننی ورا یشرکون بی شیء، ایواز د الله عبادت بکي شرک به ختمي. او دا شنه خلک چې الله سواده کړی دا شنه خلک مو به منځ قائمي، امر بالمعروف بکي، نهي عن المنکر بکي، دا دا غي نه خدي. او د الله تعالی دغه شنه وعده ده کوم څکر چې څوک صحیح ایمان لري او صحیح نیک عمل کوي، الله شنه خلکو ته خلافت ور کوي. او دا غي نه خدا دي چې دین قائمي، منځ قائمي، د دین شاعر چې د هغه خلکو کې عامي ظلم او زیاتیا خدمي، عادل قائمي، لکه څنګه چې د صحابه او عمر جن هو عثمان او بکر دارنګ دروسه د خلپاو د صحابه او دغه عملو چې الله تعالی وي ته خلافت ور کړو. شاهد رو پښتنه کوي چې انسان نمونځونه ډیر کوي نو قضا شوی دی، بیا ته به وسه له وسه منځونه شروع کړي قضا یې څنګه راوړي. نو ډیر منځونه چې انسان نه قضا شوی یو خدای چې مثلا سړی ته که معلومي چې دونه منځونه نه قضا شوی دی، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د منځونه په باره کې فرمایي چې مونږ چې دی که څوک د پاتشا یا تیر شوی وو نو کوم وخت را بیا دار شو پیل شو مونږ دی وکی، ځکه دا مونږ بیرته په همدغه وخت دی وکی، وای دی بل کپاره نشته دی په غیر د قضا نه. نو معنا مونږ چې دی هغه په پیډیا یا بل څه سره لری کیږي نه، بلکې دا چې انسان که څونه مونږونه چې دینه قضا شوی ته یادی چې مثلا د ماسخ مونږونه دونه قضا شوی سار دومره دی د ماخام دومره دی په کار چې هغه قضایی راوړي. خو ځنه ول ما ذکر کړي چې کله کوم مونږونه انسان یو ډیر عمر هم د شان پرخي دی او بیروسه توبه وباسي او دې ته پاتنه نشي چې هغه څومره مونږونه دي. نو په دې وختونو کې دا انسان چې دی هغه توبه دی وباسي په مخکنی عمل دی په مانته خیره کی او دا غي سره سره پرځي مونږونه دی قائمي او دا غي سره چې څومره د نفل کوشش کیږي چې نفل مونږونه ډیر وکي. ځکه دا قیامت ورځ باندې دا حدیث هم شته دی ته ما سم فرمای چې کړه د انسان سده منځه حساب کیږي او د انسان په پرځو کې کوم کمی راغی نو هغه د نفل نه هم کوم پوره کیږي. نو دا انسان په کاری چې په اخلاص رب ته توبه وباسي او به پرځي مونږونه ښه ادا کوي دا غي سره د نفل چې څومره کوشش کیږي هغه مرو کی. خو پښتنه کړی دا چې زنان مونږ چا نه مونږ قضا شي قضایي څه وخراب ګرځي. نو چا نه چې مونږ قضا شه دا د رسول الله حدیث دی فرمای من نه من صلات او نسیا فليصلها اذا ذكر فين ذلك وقتها كسوكو دشه يا يرو منتقزا شو نو کله چور پیا شو را بیا دار شه د وار دی مونږ کی بس هم دغه وخت ده مثلا سړی شپې ودو چر پاسید نو راخته لده بس د وار د دوسو کی مونږ کی ما سپم وخت ده ود شو یا يرو مازګر شو شو ده چور پیا شو د وار د دوس کی او هم دغه وخت ده دغه هم دغه وخت چور پیا شو هم دغه وخت کی دا انتظار نشه چې لګ انتظار وکړ یا دی بل وخت ان که تاخير د چانه راغ او قضایی راوړ هم سیدا. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاخير دې کنه کوي چې ورپیاد شو او وخت وو دغه وخت دی وکي. دا بل ورو پښتنه کوي زکات چې دی وای په ونو بوټو کې زکات شته کنه شته او دغه ونی بوټو یا د کوم حاصلات چې زمکه نه دی چې څونه مقدار ته ورسیږي پاغه کې زکات لازمی کیږي. نو ونی بوټي یو خدای چې سړی د الګ لګې ونی او ځنې بوټي په زمکه کې په دې خاطر باندې چې دا غین لرګي یا ضرورتونه پیدا کوي خو نور زمکه پاغه باندې پسل کړي نو پسر چې د پاغه کې زکات دی او د غلګي ونه چې په پټی کې ولاړ دی هغه څه دومره پروا نه کوي. خو کله که سړی زمکه هم د دې لپاره نیولې دا بیا خپل زمکه ټول چې پاغه باندې لکه تجارتي شکل باندې پاغه باندې ونه کوي او بیا ونه خرڅي او بیا په نور ونه بندغه کوي نو په دې طریقه باندې د پکار د چې عمومه د شریعت په دې باندې به دلالت کوي چې دغه سړی د غینه زکات په لاسه برخه هغه زکات ورکړي معنی کړه چې دغه ونه کټ کړې شولې او دغه تجارت دا غي نرخ معلوم کړی چې مثلا 2 لک روپۍ ورکړي
نو په کار چې لسمه برخه کله کده غزمکه په آسماني وبو د خلګو په وبونو بکی ورکی او کله کده په پیسو باندې وبکی خرچه بکی نو دا غینه شلمه برخه غ ورکی. دا وی دا حدیث چې کله ما خرج ابن رزي په پیل او شر دا حدیث سید دا ځین الفاظ دا حدیث خو حدیث په دې الفاظ باندې صحیح نه دي بلکې حدیث کې دا راځي چې پیغمبر سم فرمای چې زمکه کم حاصلات چې کم سونه د خوراکي چیزونه دي هغه کله ک د آسماني وبو سره شوی نو پاره کې اوشر ده او کله ک هغه سړی په ارټیو وبو باندې پیسو باندې خرچ کوي نو پاره کې نسی پوشر ده. په دې طریقه باندې حدیث راغره دی نور د پیغمبر سم دا صحیح حدیث ده چې پیغمبر سلام د دانو مقدار ذکر کوي چې انسان څومره دانی وشي پاره کې زکات ده. نو پیغمبر سم فرمایي چې 15 وسقه ته ورسیږي کله 15 وسقه نه کم وو پاره کې زکات نشو. دا جمهور علماو چاغه کې امام یوسف محمد هم دی چې هغه وایي د کوم انسان دانه چې د 15 وسقه نه کم پاره کې زکات نشته کله چې 15 وسقه دا غي نه زیات شول نو پاره کې به وشر دي. یو وسقه چې د شپې ته سواده او سوا چې دغه پیمانه چې موږ په سرسایه ورکو دا غي سوا دغه پیمانه چې دا یو سواده نو 15 لو چې په دغه شپې ته کې زرو کې تقریبا 300 سوا کېږي کله چې 300 سوا نه دانه کمی د جمهور علماء په نسبت باندې دا حدیث بنا پانه پاره کې زکات نشته معنی دغه حساب تم دی رسیدل او کله چې 15 وسقه دغه نه زیات وبې پاره کې زکات دی. په یورو پښتنه کوي سجده ساهوي چې سړی سلام وګرځي دوباره چې بیا کینو بیا به درود او دا تحیت الله دار څوای کنه به وای سجده ساهوي چې دا کله چې سړی نه ساهوي غدي نو دغه په حدیثونو کې ځنې دا چې د سلام نه مخکې سجده او ځنې دا چې سلام نه وروسته سجده اې دی وجنه علماء چې کله انسان د سلام نه مخکې سجده وکړي نو پاره باندې بیا تحیت الله دار څو نشته بلکې سجده دی وکړي او پسې سلام وګرځي کله ظلم او مردا مذهب دی او ځین علماء لکه حناب چې انسان یو د سلام ګرځي به سجده سوي کوي به دوباره تحیت الله او به سلام ګرځي نو دوباره تحیت الله چې ذکر دی په دې کې د علماء اختلاف دی چې دا شته کنه شته په دې باره کې یو حدیث د ابو داود شته چې د علماء په وای کرام شته چې دا صحیح دی که ضعیف دی خو کله کې انسان سجده سوي وکړي به سلام وګرځي نو رستا دوباره نور تشهود تک ضرورت نشه هغه کې پات کې چې ډېر حدیثونه دغه په اړه کې مراغلي دي. دا بل ورو یو پښتنه کوي چې مدرسه د خلکو چې دا په زمکه د غصب په زمکه کې او یا په قبضه زمکه دغه قبضه کړه شوې ده پغه کې مدرسه جوړه شوې ده وای پغه کې مونږ کول یا پغه کې ماشومان سبق ویل دا جایز دی ماشومان پغه کې داخلي وکنه زمکه چې دا یو خدای چې د بل انسان زمکه یې معلوم زمکه د بل انسان ده او بل انسان قبضه کوي نو په دې طریقه باندې دغه دغه سبز مکه ده په دغه کې جمعه جوړولم په کار نه دي او په دغه ځشان زګینو کې چا چې قبضه کړی ده دغه زیاته او ظلم ده په کار نه چې دا کار وکي خو یو خدای چې عموما مثلا شړې دشتې زمکه دی دولتي زمکه خلک شماریو د شان زمکه ده هغه چا کې مدرسه جوړ کړه جمعه ته کې جوړ کړه نو زمکه چې ده الله تعالی فرمایي چې ان الارض لله زمکه ټول ده الله تعالی دي او الله تعالی دین د پاره چې ده پیدا کړی دي نو کدا شان زمو کې چې د شخصي یو شخصي سړی نه دا شان عام زګنی چې خرکه دولت حسابي او یا عمومات دا شان نو شهر دین کې جمعه جوړ کړو کوم مدرسه جوړ کړو شره دا د الله تعالی دین قایمول د پاره دی او دا د الله تعالی زمکه ده دغه پروانه کوي دې بل پښتنه بل اورور بل پښتنه دا چې کسره نو سار واچي ذکر کوي په ذکر باندې تاثیر کوي کنه نو اول به تدایو چې نو سار سیګریټ او دغه ټول څه چې نشلري د دین شریعت منع کړی دا او دا انسیزونه د انسان بدن ته هم zarar لري دین ته هم zarar لري مسلمان په کار دي چې کم سیزونه چې داغه بدن او دین دون تاوان دي داغه نزان وساتي نو سار چې داغه یو ډیر بد عادت ده چې د انسان د خوینه ډیر بد بيزي شریعت امر کړی چې مسواک ډیر استعمال کړي هغه لپاره چې د انسان خو ډیر صفا او پاکي په ما سم فرمای دره بر ازمن ته په مسواک هره کړی چې الله تعالی په خوشالي او د انسان خو پاکي نو سار چې په انسان خو پریتيږي نو په کار چې دا غي نه ځان وساتي خدای غي سره سره ذکر چي دي نو هغه انسان چې څومره ډیر ذکر کولای شي په کار چې هغه وکي هغه چې هر قسم حالت کې کاو داس حالت کې او کاو داس حالت کې نه نو ذکر کول راخه کار دي الله تعالی امر کوي چې ايه الذين امنوا اذكروا الله ذکرا كثيرا الله تعالی ډیر یاد کوي خو انسان په کار دي چې خپل خلهم صفا کوي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم او داس ماته په دې کې صحابي سلام واچو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیرته وعلیکم السلام ته ونیو را پاسه د تیمم وو او دا غنی روسه غته ویری چې زه په د سبا نو مزه کوم تاسو علیکم السلام ونیو او بیا غته علیکم السلام او چې ما مخه دا خو خنګنه چې د الله تعالی ذکر په غیر د پاکی نه وکم نو انسان چې څومره ډیر پاکی باندې د الله تعالی ذکر ډیر کوي شخه ده خدای سره کدا وسه په حالت کې نه مو ذکر د الله تعالی کوي جایز دی. دیور بل پختنه کړی چې سړی سار مونږ قضا شي نو سار مونږ چې ته قضا شي اوس چې قضایی راوړي نو راخته لید نو څلور رکاته معنا هغه سنتو سوکی او کنه دوه رکاته وکی نو د سار مونږ چې چانه قضا شوی
پیغمبر صلی الله علیه و سلم یو وخت چې صحابه ورسره جهاد ته تللی او د شپې په حڅه نا وخت ودو شلو بلال جنو پیری ته کېنولو چې ته به سبا وخت راوختم را پاسه خو کې بلال جنو د شپو چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم را پاسه د پنګ یو کڼ را خطرلې نور صحابه را پاسه در پیغمبر صلی الله علیه و سلم د غزینې لګیدا شروع او به وب پیدا کړي پیغمبر صلی الله علیه و سلم صحابه ودو شنو کړ او به پدې کې د سار سنت یې کړی دی او به ورپسې وروسته فرض منځ کړی دی نو کوم انسان که سنت قضا شوی د سنت قضایی را ګرځول شته دی پیغمبر صلی الله علیه و سلم یو ځل د مسخین مونږ چې خبر رااله مسخین مونږ چې وکړه دغه سه مشغوله شه د دوه رکعت سنت یې پاره شروع نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم د مازیګر د وروسته هغه دوه رکعت قضایی هم را ګرځولې ده پیغمبر صلی الله علیه و سلم عمل دا چې عمل به شروع کړ نو به په هغه باندې هم شواله کو نو که چانه سنت پاتې شوی قضایی راوړي هم جایز چې راوړي خو لازمي نه دی لازمي د فرض قضایی ده چې انسان هغه راوړي د ورور یو بل پوښتنه کړی دا چې کله که سړی ځان باندې خیرات ومني نغه به خامخه کوي لازمي پکې کله یو انسان خو یو اراده ده چې اراده د لری چې زبې خیرات یا صدقه کوم نو دغه اراده د پغه باندې لازمي نه ده خو کله کې انسان وای یره زبې پلاني وخت د سکار وکم دا خیر کار وکم د صدقه ورکم یا کله پلاني کار وشه د پلاني مری جوړ شمه د س یو خیر صدقه دومره چیز به ورکم نو دا ته بیا نظر وای دا په انسان باندې به پرز کیږي انسان په کاری چې هغه به ادا کی او پغه باندې ادا کول پرزی کله کا کار شوی هغه چې کوم مقصد وغه دا شوی نو په کار چې دا کم چیز بزن باندې منل دي هغه ادا کی هغه به پغه باندې پرزه اخیرنی پښتنه ضرور پیغام کی چې هغه وای تهجد منځنه روسته کسړی ود شو ګرنګاریږي خونه نه بلکې د سنت طریقه د پیغمبر صلی الله علیه و سلم چې هغه کله کله د شپې څو وخت را پاتې کړ چې منمای شو وتله او به صبرخه مونځکه بیا به څو خوده شه او بیا به ساتیم کې بیا را پاسې به مونږ کو او داود علیه الصلاه والسلام مانځک بارک هم درازي چې هغه به نیمه شپه وده کېده بیا به را پاسې درې مشه برخه به به تو که او بیا به به وده کېده د پیغمبر صلی الله علیه و سلم تهجد چي دي هغه په مختلفو طریقو سره کړه د شپې په اول وخت کې مخصن مانځک وخت کې تهجد کړی دي کړه د شپې په نمای کې او کړه په اخره کې نو معنا کړه چې شپې نمای یو یا په اول وخت کې تهجد وشي یا دغه د شپې مونږ نه وشي دا غنیرو پیغمبر صلی الله علیه و سلم وده شوې دی کړه چې د سار وخت کې دغه تهجد کړی دي چې تهجد کړی دا غنیرو ست چې کله د اذان وخت نږدې دی به ډېر لګولې دی وده شوې انده خړه لګولې ده نو دا طریقه باندې کدا وکړی شي چې پروانه کوي دغه رسول الله صلی الله علیه و سلم سنت طریقې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لا منار رادیو.